الله اکبر. ماشوم دی 13 کلن. یا الله تو نو بشته نه خوراک نه څښاک شته یو رب شته نور څوک نشته. شپږ دېرش شهیدانو کې لکه دا دوه راته ډېر یاد دي. ډېرې ساعته وشولو چې د اوبه څښلو نشته دی، ډوډۍ انتظام نشته دی. رواني ناروغۍ زیاتې دي. زنانه دي، ماشومان دي، سپین ږیري دي، ټول در په دره شوي دي. دغه چې موږ پکې ولاړ یو همدغه ځای زموږ دا سفر د کونړ هغې ولسوالۍ ته پیلېږي چې وروستیو زلزلو پکې د سلګونه کسانو ژوند واخیست، زرګونه یې ټپیان او د نږدې ټولو خلکو آبادې مینې یې په کنډواله بدلې کړې. موږ کومک په حساب تللي بره د غازي آباد سیمه د تیل ساحه ده او دا جسدونه هم د یو کور نه دغه کړي 19 جسدونه د یو کور نه دغه شوي، 2 کسان پکې پاتې شوي 19 جسدونه او نور جسدونه زیات د خاورو لاندې پراته دي. نور ماښام شو موږ هم وسه نه کېدله او دا هم راواغسته. دغه په کومه سیمه کې دوی خپل ژوند له لاسه ورکړی؟ سویل ورته وایي سویل. هلته نور خلک څومره د خاورو لاندې وو؟ هلته ډېر خلک د خاورو لاندې وو. ماشوم زموږ مخې ته راغلی مدرسه وي په جلال آباد کې، لاره کې راووتو چې موږ سره لاړ شي ټول کور مې ختم شوی. زما جلال آباد کې مدرسه ویله او 23,000 موږ مړي دغه کې موږ دا راغسې نور وس هم نه کېږي. د شپې مهال هره شیبه د زلزلې د سختو پرلهپسې ټکانونو له امله د غره د ښویېدو امکان هم شته، خو زموږ منزل لا هم لرې دی. د مزار درې د نورګل مزار درې کلي له یو بله لرې او په غرهیزو سیمو کې پراته دي، نو ځکه ورته تګ سخت او ځینو سیمو ته د ځمکې له لارې ناممکن شوی دی. دلته سړک د ودیر تر سیمې پورته له منځه تللی او خلک اړ دي چې ساعتونه پلی مزل وکړي تر څو اریت او شوماش ته ورسیږي. دلته یو ویرونکې فضا حاکمه ده. هره شیبه د زلزلې ټکانونه محسوس کیږي. لاندې د ودیر او مسعود سیمه ده. موږ دغه ساحې ته له 2.5 ساعته شاوخوا د موټر او 1.5 ساعت پلی مزل وروسته رارسېدلي یو. تر دې وروسته به هغې سیمې ته ځو چې لا هم څوک نه دي ورغلي. هغه کلی چې په بشپړ ډول له منځه تللی شوماش نومیږي. نه پوهېږو چې مزل به څومره وي، خو موږ د ورتلو نیت کړی دی. تاسې راسره اوسئ. که څه هم خونړۍ زلزله تېره شوې، خو هره شیبه بیا هم زورور ټکانونه محسوس کیږي. ټول کورونه یا په بشپړ او یا په نیمه ډول له منځه تللي او خلک بیرون تر شنه اسمان لاندې دا سخته غمیزه یوازې تېروي. یو ویرونکې شپه پای ته رسیږي او یو خفا سهار پیل شوی دی. دلته به هره ورځ د بېلابېلو مرغانو شور او اوازونه اورېدل کېدل، خو اوس د ماشومانو ژړا او د ښځو کریک اورېدل کېږي. دوی د مرستې غوښتنه کوي، خو امنیتي سرتېري وایي چې سیمې ته رسېدلي او ژغورونکي ډلګۍ یې په کار پیل کړی دی. دا د نورګل ولسوالي اړوند د اریت سیمه ده، خو ترې پاس بیا شوماش دی، هغه سیمه چې بېلابېل کلي پکې په بشپړ ډول له منځه تللي دي. دا سخته لار شوماش او اریت ته تللی او پلی مزل پرې خورا ستونزمن دی.
موږ د دې سیمې لومړنۍ برخې ته رارسېدلي یو او که تر وروستۍ سیمې ځو نو اړ یو چې 2 ساعته نور پلی مزل وکړو خو د غرونو په منځ کې دا ویجاړه لار په سړک کې د پرتو تیږو او د زلزلې د ټکانونو له امله د غره ښویېدو زموږ د دې سفر مخه نیولې نو ځکه مو هغه سیمې یوازې د الوتونکې کیمرې په وسیله راخیستې دي لا هم له هغه ځایه نه وروستیا او نه ړومبني ارقام په ګوتو راغلي خو په دغه نږدې 4 خواو کې لسګونه کورونه ویجاړ شوي او لږ تر لږه 500 کسان پکې ټپیان شوي دي همدغسې عملیات دوام لري دغه خلک همداسې هم پکې کار کوي دا خلک روان دي موږ هم سره روان په دغه کې کوشش کوو چې د دغه صفایي وکړو د کورونو او د شهیدان راوباسو او دفن یې کړو موږ لا هم په شوماش کې یو دلته وضعیت تر دې کچې سخت دی چې ان د مړو د رایستلو لپاره هم څوک نه وو علمشاد څو ساعته پلی مزل کړی تر څو د خپلې خور ملغلرې او ورور محمد نبي د جسد رایستلو لپاره څوک پیدا کړي ملغلره او محمد نبي په یوې ورځ دنیا ته راغلي وو او په یوې ورځ له دنیا ولاړل د عالمشاه مور او پلار هم په دې پیښه کې ټپیان دي خو نه پوهېږي چې د هغوی روغتیایي وضعیت به اوس څنګه وي او د الله د جانبه او دغه شهیدان او دا زخمیان هم تیسته کړي دلته څوک پاتې اوس دلته مې یو ورور دی یو مې خور دی څوک پکې و دې کور کې چې راونه د کور کې مې پلار مو مور مې او ورور او خور مې هغه شهیدان چې پلار او مور مې دلته نور څومره خلک تر خاور لاندې دي درته 2 شهیدان دي او زخمیان مې ایسته کړي نه په دې ټوله په دې سیمه کې نو پته نه لګېږي وروره د چا کور کې 10 دي د چا 15 دي ټول غرق دي همدغه توشک لاندې ده نو لاندې نه د بره وپې د بره لاندې نه دغه توشک د بره ده د چا چې 10 نفر دي 10 مړه دي او که د چا او شهیدان دي او که 15 مړه دي دغه شی دی دغه ځای راوکنه وراره دا بره غاړه راوکنه دقه الله اکبر ماشوم دی 10 کلن دی هغه هم دغونه دی دغه 10 کلنې ماشومې د ژوند ډېر ارمانونه درلودل خو هر څه له خاورو سره خاورې سول دغه تیږې وزي ته وګوره دغه تیږو نیولې ده قاري صاحب زویم نور به راوځي نور به راوځي که توشک ورنه هغه ته الله شهیدان دی ورور ښه کوم هلته ته راشه هغه سپین ټاټ چې دی د غبرګو جنازو سره ته ناسته علمشاه وایي د ملغلرې او محمد نبي هر ارمان یې سترګو ته ولاړ دی خو اوس نه کور ورپاتې او نه دوی دا د الله د جانبه د ورور او د شهیدان شو او موږ څه زخمیان یو څه دغسې او کورونه او مال در په در او خاورو په سر همدا اوس چې خبرې کوو یو ډېره سخته زلزله هم ده او همدغسې یوې سختې زلزلې درنه په یوه شپه هر څه واخیستل بلکل کله دې داسې فکر کړی و نه چېرته فکر و زموږ خو دا فکر و چې دا به لویېږي او د دی به او زموږ به ژوند دي موږ به زړه دا به زموږ خدمتونه کوي او دا به موږ ته خواریګانې کوي موږ خو ځای پوه شو نور او زموږ خو دا ارمانونه خو ډېر سخته حالات کې رانه پاتې ډېر سخت حالات اوس هم چې کله هغه حالات در یادې څه ډول یو احساس کوي چې دوی به د تیږو لاندې وو دوی به د کور دقسې تیږو لاندې وروره او دغه ولس سره او د خلکو سره د الله ښه وکړي دی زموږ د وس نه بار وو زه باندې کټ باندې نه وړم کټ وېسا ورګه دا کټ دلته ډېر کم خلک پیدا کیږي چې په جنازو کې شرکت وکړي او تر ټولو سخته دا چې داسې مړي هم پکې ښخېږي چې هیڅوک یې معلوم نه دي د مړو د رایستلو او ښخولو لپاره په ډېرو سیمو کې څوک نه موندل کیږي موږ په دغو لاندې سیمو کې د ژغورنې لپاره د هغو خلکو اوازونه هم اورو چې د کورنۍ ځینې غړي لا هم تر خاورو لاندې دي خو د غره له منځنۍ ارتفاع ورته ښکته کېدل ځکه ناممکن دي چې دلته د غره نږدې ټولې تیږې زلزلې بې ځایه کړي او هره شیبه د دې امکان شته چې
غر بیا راوښویږي. که څه هم په دې ویجاړو کورونو کې لا هم یو نیم کس پیدا کیږي، خو هغوی هم د خپلو کورنیو په رایستلو بوخت دي. دا سیمه کمپ نومیږي چې د غره په پاسنۍ برخه کې تر شوماش لاندې موقعیت لري. زلزلې دلته هم د خلکو ژوند اخیستی او درنه مرګ ژوبلۍ ورړولې. سره له دې چې دلته غر نه دی راښویدلی، خو د نامنظمو کورونو او د زلزلې پر وړاندې د دغو کورونو د کم مقاومت له امله تلفات زیات دي. همدغه کوچنۍ هدیره کې اوس د 22 کسانو لپاره قبرونه کیندل کیږي، خو د ځینو یې د کورنۍ غړي هم ورک دي. په دې کې بیا 14 تنه د یوې کورنۍ غړي دي، خو دا چې د کورنۍ زخمیانې روغتون ته انتقال شوي نو ځکه یې دلته کوم وارث نشته. دا شهر قبا هدیره ده. دلته په همدغه کوچنۍ سیمه کې د 22 کسانو لپاره قبرونه کیندل کیږي. په دغه کې 12 د یو فامیل، 14 د بل، 3 د بل او شاوخوا 4 د بل فامیل دي، خو تر دغه کمر بیا اخواته 10 نور نفر ښخ شوي او لسګونه نورو کسانو ته اخواته قبرونه کیندل کیږي. دا یوازې هغه کسان دي چې مړي یې موندل شوي دي. ګڼ شمېر لا نور هم تر خاورو لاندې دي او د ژغورنې عملیات یې دوام لري. نو دلته خو د ګڼ شمېره ټپیان دي او که شهیدان شوي دي هغه زیات د خاورو لاندې دي. فعلا موږ چې راایستلي دي اووه جسدونه په یو کور کې دي، هغه هم راایستل شوي دي. عملاً لګیا قبرستان ورته جوړو او قبرونه ورته جوړو. 5 نفره ماشومان په بل کور کې لا پټ دي، هېڅ درک نه لګېږي، خلک لګیا دي ګوري. نو دې نه د شا خواته کورونه دي هغه بیخي هواري دی، څوک بیخي خواته هم ورغلي نه دي، لا هم ورک دي. څه داسې نور کورونه هم دي بس چې لا جسدونه پکې پټ دي او څه داسې فامیلونه شته چې روغ غرق شوي دي، بیخي څه خپلوان یې معلوم نه دي. لارې خرابې دي، کورونه خراب دي، اوسېدل پکې نه کېږي، مسکوني ودانې، پټي خراب دي، ورپسې راتېر شه د اوبو سیستم خرابه دی. نو دلته کم هغه ضرورتونه چې د انسان پورې مربوط دي ټول انسان ورته لاسرسی نه لري. د کلي د امام په لاس کې دا ماشوم په داسې کور کې موندل شوی چې نه نور د کورنۍ غړي معلوم دي او نه هم خپلوان. وایي یوازې دی نه بلکې د لسګونه خلکو همداسې جنازې یې کړي او له وارثینو پرته خاورو ته سپارل شوي دي. موږ په همدې کوچنۍ هدیرې کې له دې خلکو سره نږدې 20 دقیقې پاتې شو چې 3 جنازې ورته راوړل شوې. دلته خلک دومره په خپلو خولو کې ډوب دي چې که د کور په خوا کې 10 تنه هم مړه وي نو خبر ترې نه لري، ځکه دوی هم پراخ تلفات ورکړي. د کمپ کلي په یوې بلې څنډه کې هم هغې غمځپلې کورنۍ ته ورغلي وو چې 34 جنازې ورته پرتې وې. عبدالعظیم اوس د همدې کورنۍ یوازینی مشر دی. زړه یې ډک دی، خو د خپلې کورنۍ د پاتې کسانو لپاره یوازینۍ تکیه ده، نو ځکه هڅه کوي چې ټول غم په زړه دننه تیر کړي. وایي قیامت یې په کور راغلی و او هیڅ فکر یې نه و کړی چې دا هر څه به دومره ژر پای ومومي. څومره چې په دې ژوند کې خوشحاليګانې لکه لیدلې وي، هغې خوشحالۍ په مطابق باندې نن هغسې خفګان ور موږ باندې راغله، خو موږ به یو الله ته صبر کوو. دا خو د الله کار دی که نه. نو بس دې کې موږ څه نشو ویلی، هېڅ نشو ویلی چې یا دا داسې وشو یا داسې وشو. الله پیدا کړي او هغه هم اخلي. را یادېږي خو دا چې یو مې دا شاته د کټ کې پروت دی، دا مې انځولی او بېرته مې سانډ دی او یو بل دی هغه هم دی، تره زوی مې دی او د کډ ورور مې دی. په دې 10 شهیدانو کې لکه دا 2 راته ډېر یادېږي. دا داسې ونیسه چې په دې ټول خاندان کې 2 دا یو زه وم. څه غواړې له حکومت؟ د حکومت یې خپله دا سنجش وکړي، دې کې هغه دا مخکې ویله چې زموږ کورونه، مالونه، زموږ لږ مثال لکه دا هر څه لکه د میزه تللي دي. اوس به ته خپله دې کیم وګورې او ویډیوګانې معامله وکړئ. دغه یو جوړ جامه زموږ اړه کې باید نور شی نشته دی. د ورور مړ شوی؟ نه، د ده کرېره ده.
یا الله توبه. دا بیا د همدغې کورنۍ یو بل غمځپلی ځوان الهام دی چې د ورور وراره او ورېندار مرګ یې په خپلو سترګو لیدلی. وایي تر چت لاندې شوي وراره یې ورنه د ځنې کدن په سختۍ کې اوبه غوښتې، خو د ده وس نه رسېده او هغه تږی له دنیا ولاړ. 2 بچي هلته ایستار وایي ما وباسې کاکا. یو مې ویستو یو باندې وسه ونه شوله. شپې 2 بجې وې. هغه مې راویستلو هغه مې پرېښوستو راغلم سهار ورکه شو هغه هم راجو. هغه هم زخمي و دلته مور او هر څه. دلته ډېرې سورې وویلې چې موږ ډاکټر ته ویسې مړ کېږم کاکا اوبه را الله که هېڅ چا وینې وه. هغه هم لاندې په غاښ ورسېدلو. 5 بجې دلته شهیدان شو او دا دلته شهید شو او یو چې اوس شهید شو. اوبه له چا وانه کړي دس بالماله کاکا مړ کېږم ماله اوبه راکوي. په ډېر ارمان لاړ دی دنیا. ښځه بیا به مړه یا به ژوندی. یا الله توبه مې خدای یا الله توبه. دغه جنازه هم یوې داسې هدیرې ته روانه ده چې د ګوتو په شمېر خلک پکې نور د قبرونو په کیندلو ستړي شوي، خو لا هم تر خاورو لاندې خلک نه دي راایستل شوي. د سپینګیري کاکا هم د خپلې کورنۍ 10 غړي له لاسه ورکړي. وایي زخمیان روغتونونو ته انتقال شوي خو دی نه پوهېږي چې د هغوی وضعیت به څنګه وي. دی وایي د زلزلې له وخت راهیسې نه څه خوړلي او نه یې څه څښلي، یوازې ټوله کورنۍ یې سترګو ته نیغه ولاړه ده. وایي فکر کوي چې دا هر څه خوب دي او کله کله وایي چې کورنۍ چېرته تللې او اوس به بیرته راشي، خو کله چې بیا وران کندر ته وګوري نو باوري شي چې هر څه حقیقت دي. یو غړز وشو د غړز سره موږ بیا په ځان پېښېنئ. دا کورونه غونډه باندې نسکور راولیدله. بس دغه 4 ماسیان مې پکې شهیدان شول. یوه مې وروره یوه مې ورنداره نور یو 20-25 مې تره زامن غونډ کې مړه دي او لا اوس دا مړي را روان. د لاسه پکې وروڼه هم ورکړل، ماسیان هم پکې ورکړل، تره زامن هم پکې ورکړل، ترونه ښځې هم پکې ورکړې، ورندارګانې هم پکې ورکړل. بس الله دې معافي کوي. نو چمګا ونه دا را سره غونډ لاړ 100-200 نه دا مړي او دا زخمیان اضافه شوي. څه ډول یو احساس کوي چې ډېر په اسانه او ډېر په یو ناڅاپه دا هر څه لاړل، تش کور تش انګړه و، یوازې د ماشومانو او ښځو ګوله او ژړا در پاتې شوه؟ خوشي عمر ته پاتې خوشي عمر نه اوبه شته نه خوراک شته نه څښاک شته، یو رب شته نور څوک نشته. یوې زورورې زلزلې دلته د ژوند ټولې هیلې ختمې کړې، خو دا خلک لا هم په تمه دي چې لاسنیوی به یې وشي. هره شیبه د زلزلې ویرونکي ټکانونه احساس کیږي او خلک له ویرې ان هغو کورونو ته هم نشي ننوتی چې څه ناڅه روغ پاتې. د خیمو نشت، خوراکي توکي او اوبه د دې سیمو د خلکو له لومړنیو اړتیاوو څخه ګڼل کیږي. دا 3 ساعته وشول چې د اوبه څښلو نشته دی، ډوډۍ انتظام نشته دی، داسې چې کوم وړو کوم ځای کې داسې خوراکي شی نه هغه په کورونو کې ډوب دي او ماشومان وږي دي، غټان وږي دي، اوبه نشته دی. مطلب دا اوبه خو بیا ډېر ضروري شی دی. نو دغه کومک که وشي او دغه موږ ته مطلب مرسته راورسېږي صحیح دی. ټاټونه نشته اوس نه که باران راغی که دا کورونه خو وران دي، که باران راغی نو داسې یو ټاټ وایي چې دا وایي د ماشومان خو ته کښېني که د کورونو ته نه وځي دا کورونه پرې غورځېږي. دا کورونه داسې په خپله ولیدل. دا بیا د ودیر سیمه ده چې زلزلې پکې د خلکو کورونه په بشپړ ډول ویجاړ کړي. له زلزلې نږدې 4 ساعته وروسته دغې سیمې ته اړوند ارګانونه را رسېدلي چې ټپیان یې روغتون ته انتقال کړي.
اوس دلته ویجاړ کورونه پاتې او د دې سیمو اوسیدونکي څه یې په روغتونونو او ځینې نورو یې بیا د ژوند پور پرې کړی دی. د مرستو ویش هم له همدې ځایه کیږي. د ملي دفاع وزارت او ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت اړوند الوتکې په همدغه ځای کې ناسته کوي چې له دې ځایه بیا نورو سیمو ته د عامو خلکو په واسطه مرستې رسیږي. اوس په دې سیمه کې روغتیایي ټیمونه هم شته چې یو شمېر سیار او ځینې یې همدلته دي تر څو خلکو ته لومړني روغتیایي خدمات وړاندې کړي. ډاکټران وایي نه یوازې سیمه کې د ټپیانو زیات شتون اندېښنه ده، بلکې په دې خلکو کې د ناپاکو اوبو او خوړو د نشت یا ناپاکو خوړو له امله ځینې ناروغۍ هم پیدا شوې دي. ناروغۍ چې د اوبو او د فوډ یا غذا د وجې نه رامنځته کېږي، یعنې ناپاکه صحي خوړو د وجې نه، نو دغه دوه ناروغۍ دلته ډېرې دي. وروسته د دې کېدای شي چون دلته طبي آفت رامنځته شوی دی، عقلي عصبي ناروغۍ هم، ژور خفګانونه رامنځته شي، ویره ډېره خوره ده په دې ځایونو کې. اوس هم عملا تاسو وینئ چې هر نیم ساعت یا 1 ساعت بعد د زلزلې هغه ټکان رامنځته کېږي، نو ویره ډېره زیاته ده او همدارنګه رواني ناروغۍ زیاتې دي. او ورسره څنګ کې د اوبو د وجې نه چې صحیح اوبه نشته دی، نو اسهالات رامنځته شوي دي. تر ودیر لاندې سیمه بیا مسعود نومیږي چې دلته هم زلزلې خلکو ته پراخ زیانونه اړولي، خو جالبه بیا دا چې د مسعود سیمې د لومړي سره اوسیدونکي له دې ټولو مرستو بې برخې دي. دوی وایي کله یې تر سړک ډېر لاندې او بله فرعي لار ورته نشته، نو ځکه یې نه مرسته ترلاسه کړې او نه یې هم خلک له حال خبر دي. زلزلې پکې لسګونه کورونه نړولي او خلک یې تر شنه اسمان لاندې ژوند کوي. دوی وایي د زلزلې له امله یې 7 تنه شهیدان او 34 ټپیان شوي دي. د زمونږ کلي کې مکمل د اوسېدلو کور نه دی پاتې شوی چې سړی پکې ژوند وکړي. زنانه دي، ماشومان دي، سپین ږیري دي، ټول در په دره شوي دي. کورونه ټول تخریب شوي دي. کوم یو کور که راپرېوتی نه دی، نو هغه زلزله همداسې دوامداره ده. زلزله کېږي، نیمه ګنټه پس 15 دقیقې پس یو جړه کور کوي، هغه کور کم پاتې دی هغه هم راولېږي. مرسته ټوله کېږي. د افغانستان د ګوټ ګوټ نه خلک راغلي دي، د دې درې خلکو سره کومک کوي، امداد سره کوي. خو د بعضې کورونه د شوي دي چې هغې ماشومان خوړونو کې ناست دي، دا خلک سیده په سړک تېرېږي، خو دا لاندې خوړونو کې چې خلک ناست دي دې ته مرسته نه رسېږي. مرسته هغه خلکو ته رسوي چې یا څوک د نورو ولایتونو نه راغلي دي، لاره کې روان دي، هغې ته یا خوراک ورکول کېږي، اوبه ورکول کېږي، یا کاغذي کې کوم یو خلک رسېدلی دی. له حکومت او خیریه بنسټونو وراخوا دې سیمې ته د مرستې لپاره د عامو خلکو راتګ هم زیات دی. دا را روان خلک نږدې ټول د دې لپاره راغلي چې د ژغورنې عملیاتو کې برخه واخلي، خو د اوږدې او سختې لارې له امله ناوخته را رسېږي. حکومت سره له دې چې یو شمېر اقدامات کړي، خو لا هم ترې غوښتنه ده تر څو لا کوټلي ګامونه پورته او تر ځمکې لاندې کسان راوباسي. د مرستې او همکارۍ لپاره راغلی امید صافی وایي د کونړ غمیزې سخت خفه کړی، خو دې ته بیا خوښ دی چې ټولو افغانانو دا درد خپل درد ګڼلی او د دغه غم په سپکولو کې برخه اخلي. دلته اوبه نشته دي، دلته خوراکي توکي نشته دي. باید ټول ولسونو نه مې غوښتنه دا ده، امنیتي ځواکونو نه مې غوښتنه دا ده چې خلکو ته اوبه ورسوي، زخمیانو ته باید تداوی وشي د زخمیانو. هغه به هرمیشه افغانانو نه مې غوښتنه دا ده، بینالمللي مؤسساتو نه مې غوښتنه دا ده، ملي تجارانو نه مې غوښتنه دا ده چې دا ورځ ده، دا د محشر ورځ ده، دا د قیامت ورځ ده، دا د یوازې د کونړ موضوع نه ده، دا د افغانستان د ټول تمامیت ارضي د افغانستان د ټول ملت موضوع ده. ټول باید کومکونه وکړي، ټول باید مرستې وکړي، د دې بېوزلو سره وکړي. دا یوازې د نورګل ولسوالۍ ترخه روایتونه نه دي، بلکې د کونړ څوکۍ هم زلزلې همدومره څپلې. خو په دې سیمې اوږده یو شمېر خلک د زلزلې په ټکانونو راپورته شول، خو ځینې بیا همدې زلزلې د ابد لپاره فکر کړل. د کونړ دا ستره غمیزه دومره لویه وه چې په کور دننه او بهر افغانان ټول د مرستو لپاره یو موټی کړل. موږ په دغه سیمه کې د تلفاتو رسمي او کره ارقام ځکه پیدا نه کړل چې هره شیبه د جسدونو په راوتلو د قربانیانو په شمیر کې زیاتوالی راته. تر زلزلې 3 ورځې وروسته د حکومت د رسمي شمیرو له مخې 1500 تنو خپل ژوند بایللی او نږدې 4000 ټپیان دي، خو دا شمیرې لا هم وروستۍ نه دي.